ته چې مسکین وګوره ته چې موږ له راتلې کور د زامن 100 کورو 3 کورو سب کې وګوره را خو دوه نه دي راغلي لاړ شه کور حاضري واخله موږ وختو دا یو تلی و تاسو دوه نه وی تلي څه چلو بیماري وه تپوس موږ کوو زامن نه ولې نه راغلی موږ چې سب کې چې وګورو زموږ زوی نه رکات تلی موږ تپوس کوو چې بچو دا رکات ولې تللی نیمه ګنټه مخکې بانګ ویلی شوی دی اودس کولو تاله تا نه رکات تلی دی نو ولې تلی دی ما خو داسې پلارونو نه دی لیدلی چېرته داسې تپوس وکړي تاسو لیدلی جو ښه خبره داسې چې موږ تپوس کولی جماعتونه به ډکو یاره مولوي صاحب جماعتونه شړ شل حاجي صاحب امیر صاحب 3 زامن 114 نسی ته راوله بل دی هغه خپل حاجي صاحب د خپل راولي د مولا کروناګان ګڼ شی دی دده خو نور کار نشته دی د خپل راولي جومات ډک شو یې سړو ډک نه شو چاته مې ویله جومات ډک مولا د خپلو زامنو پته نه کوي داسې ګوري نه چې ولې نشته ولې نه دی راغلی ځان ما ختم کړ دنیا مې ولا وګټله عرب عجم کې مې مزدوري وکړه دا ځان طلاق ولې موږ نه دی راغلی تپوس کوو نه صاحب سبحان الله ډېر ښه ویو نو دا خو اسان کار دی ټک دې وباسه سبحان الله وایه خو خلاص به په دې نه شي حدیث کې راځي تپوس به د پلار نه کېږي ستا زوی ولې بېدینه و دا تپوس زوی دې ولې بېدینه نن پلار زوی د زوی په ځای نه ساتي ما لیدل دي ډېر پلاران زوی د خپل پلار په شان ساتي نو ما ورته ویلي دي مخامخ مې دی ستا زوی نه دی دا ستا پلار دی اړق ته نشي کولی نو پلار نه پلار نه زوی اړق نشي کولی که یاره وایي چې دا هغه زمانه نه ده کومه زمانه ده خرطوب زمانه ده څه شی دی ښه دا د دې زمانه ده بیا به داسې کوو زوی به پلاري پلار به زوی داسې به کوو نو موږ خو دې ته تیار نه یو موږ خو یو زوی به زوی او پلار به پلاري پوه شوې مه جوړېږئ هر څوک پلار مه جوړېږئ بېغمه به یې پلار جوړېږي زوی به د زوی په ځای ساتي که دې ته تیار نه نو پلار ته وایه ابا جي زه په هېڅ کې نه یم زه هغه بل کډې کې یم ما له واده مه کوه داسې ورته وایه پلار چې واده نه چې پلار بېغمه شو مزې نه دي ګران شی دغه دی که نه چل دغه دی بله زوی پکې ته دغه نر زوی ته یې بېغمه یې بېغمه خوند دې کړلی دی نور هم تا نه انشاءالله چل زده کړم الله اکبر واتزک واقام الصلاة قائم کئی مز کئی پخپل کئی پا بیبیانو کئی پنگیندو کئی پلونو کئی پا زامنو کئی ذموارے اللہ نبی علیہ السلام فرمائی اللہ خبردار خبردار ہو زم امتیانو کلکم رائن تاسو کے آریو یوش پنکیرے مشر دے وَكُلُّكُمْ مَسْئُولٌ عَنْ رَعِيَّتِهِ ہر یونا دا غلاس لاندی چا سوک دی دا دی تپوس بکیگی منگ بنگلے والا جوڑو 80 لاکھ گاڑے سورلے والا اخلو فلاتون ابتاباد کے اخلو بنگلے پا نقشے جوڑو اسلام آباد کے جوڑو موزور تنشویلے اوخو خواننے نہ دیکھڑے خواہ مزہ نہ دیکھڑے دا بچی ڈوڑائی پیدا کولونا مخ کے دا تربیت پتا بانے فرض دے قرآن کریم چم ذکر کئی الرحمن الرحمن علم القرآن مہربان بادشاہ
تعلیم د قرآن ورکو خلق الانسان پیدا ایک انسان اول تعلیم د قرآن ذکر کو دیم نمبر وئی پیدا ایک انسان پکا خداوا الرحمن رحمان ذات پیدا کا انسان تعلیم بیا ورک د قرآن ترتیب سے نہ جوڑی دو نا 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 الٹا ذکر کرے الرحمن علم القرآن خلق الانسان علمہ البیان رحمان تعلیم ورک د قرآن پیدائش کا انسان مفسرین وئی پیدائش نے دا تربیت مخ کی ذکر کرے دے ولی ذکر کرے دے ذکر کرے دے چدا لازم دے تربیت دا خوراک اسکاک دا ضروریاتنا اول ضرورت ایمان اخلاق و سڑی توب دے دینی تعلیم دے پودا دا بولا اول پیدا کئے اول بور کئے خواہ وفي الرقاب وقام الصلاة وآتى الزكاة زکات ادا کی زکات د مال خیره ده لکه جامه وینځل شي خیره نه چور شي ناله کې پکته وبایږي جامه پړق وي څنګه چې وینځل سره ستا سپینه جامه صابون سره وینځل سره پړق وي داس ستا د باقی مال چې زکات ته لري شو پړق به وي د سونه غوني او الله به د دې حفاظت هم کوي من زکات نہ ورکو نو زنگ مال بنی وبال راضی اره غار نسن صافت کرا شو بس تاوانو شو یره وی جلوی تاوان منگو خور نو زکات پا دنی ورکڑے زکات تاوانو خور نبی علیہ السلام فرمائی اخپل دمال حفاظتو کئی پسیشی بنی ہو کئی زکات پاتا کولو بنی اخپل دمال حفاظتو کئی زکات پاتا کولو دمال حفاظتو وَآتَ الزَّكَاةَ زکات ادا کئی والموفون بعهدهم او پوروالے کئی دلوزنو دام لازم دخا پوروالے کئی دلوزنو لوز پابن نبی علیہ السلام تے صحابی ہوئی اید اللہ رسولہ زر اعظم تدل تودرے گا حضرت پہ خدا صحابی لاڑ آگا نہیر شلو درے رز دریش پہ تیرشوی نبی علیہ السلام مقضے کی موجود دی ماں لوز کڑے دے ماں لوز کڑے دے حضرت اسماعیل صفت چا اللہ رب العزت کی علیہ السلام انہو کانا صادق الوادی دا اسماعیل رشتن دوادی وکان رسول النبی دے رشتن دوادیو زمان نبی رشتن دوادیو ہر نبی رشتن دوادیو زمان دا لوز سپت لگی نا زن ماد سے مسلمانانو راور دی لوز سے دا قرآن ایت خونے رے اے ظالم راشا سو ایتونا بتاتا دا قرآن ویم چلو دا قرآن ایت تی ان العہدہ کانا مسئولا دا لوز بارہ کے بتانا ستارب تپوس کئی دا لگ پخوانی بڑاگان آگا اس قبرونی کی دی اگو بس مکہ خاصا کا نور صدر سے معاہدہ بوشوا زامنو با نظریہ بدل اشوا بڑا با ایمان دا جبا جو کٹ کائے نو ما کو سڑی سر جبا کڑی دا ما سڑی سر جبا کڑی دا ما ناول کٹ کائے جو بیا تاسو دازے پبل چا خرچ کائے نن زمان یوزے اللہ زائے خرچی کی کنا اے رٹول جنتیانی خو لگ سبورو کائے بیگا باران شے دے چو لگ شین شی نو بیا پہ جنت تلاٹ شے ہاں اب کنا لگ سبورو تعظیم مکو تعظیم وہی شیطان کر لے تعظیم مکو زمان یو شے اللہ زائے خرچی کی کنا خرچی کی مسلمانان یو کنا طول عمرو والی ہو سیر جنتیانی ہو حرو لزو حرو لزو واشوی کپو نشوی والموفون بیادیم پروال دلوزنو کئی ازاہدو کلچ دو لوزو کی والصابرین فی الباسا او صبر کون کی پو وقت غریبائی والذرہ بیمارائی غریبی رالا صبر گلے وشو پسلو نتباشلو یا اللہ ترو دی رسانے اتنور سبب جوڑ کانو مو غستا پارا خبر اللہ بے کوئیو
مو خلاف نشو کول دکان ورو اخستو سوځید خدای زما خو دغه ظاهري یو سبب و ګزرانو هغه خو وسوځید یا الله مال ښه سبب جوړ کړي نو بې صبري به نه کوې ښه د دې نه به تعالی خدای ښه راکړي بې صبري مه کوه والصابرین فی الباساء والضراء بیمارو کې صبر کوي دا نه وایي چې الله ما مړ کړي زه ډېر تنګ شوم نه داسې مه وایه داسې مه وایه داسې مه وایه هاي هاي وحین الباس په وخت د جنگ کې هغې کې هم صبر کوي ځکه جنگ کې د الله په دین کې جنگ کې جهاد کې زخم راځي مرګ راځي اولئک الذین صدقوا دا لس صفتونو والا چې دی الله وایي هم دقه رښتیني دي دقه رښتیني دي اولئک هم المتقون دقه متقیان دي پوه شوې دا یو لسټ چا راکړی دی نه یې موږ پړاولی شو نه څه خو داسې کوئ